تاسو لایم خبر درکو. وزیر اعظم عمران خان په موټر وی رست علاقو کې د سیزونو اضافي قیمت وصولولو باندې نوټس اخیسته. د ناجایز منافقورو خلاف د سختې کاروایی هدایت جاری کړي. په دې اړه وزیر اعظم ډیلیوري یونټ مواصلاتو وزارت ان ایچ آی او آی جی موټر وی ته مراسله هم لیږلې. تفصیلات معلومو د خپل همکار الله نور وزیر نه. جی الله نور وزیر، تفصیلات نو خبر کې. جی بالکل، موٹر وے ریسٹ ایریاز باندې چکم دے ضرورت سیزون دی کوم اشیاء خوردنور سی اغه باندې چکم قیمتونه وی پاغه باندې خلکو شکایت کړي وو. وزیر اعظم عمران خان چکم سیٹزن پورٹل جوړ کړي دی، پاغه باندې هم خلکو شکایت چکم خپل نوٹس وی اغه ورته کړي وی. په دې باندې وزیر اعظم عمران خان باقاعده نوٹس اخیستې دي او چکم ریسٹ ایریاز دی، ریسٹ ایریاز پاغه باندې چکم دغه سیزون وو اغه باندې چکم خلکو مختلف لکه قیمتونه زیات وصولول. پاغه باندې وزیر اعظم د سخت غصې اظهار هم کړی دی. د دې علاوه د وزیر اعظم ډیلیوري یونټ لخوا چکم وزارت مواصلات ان ایچ ای او آی جی موټر به د هغه ته باقاعده مواصله هم جاری کړی ده چې کوم ناجایز مطلب منافع اخلي مختلف سیزون باندې د هغه خلاف ته سخت کاروایی وشي. د دې علاوه وزیر اعظم آفس نه چکم مواصله جاری شوې ده، په هغه کې دا هم ویل شوې دي چې ریسټ ایریا چکم دي په هغه کې چکم د قیمتونه دي اخلي د هغه لپاره د باقاعده مجلس چې کوم ټیم دی هغه به هم جوړولی شي او دغه مطلب مختلف و د سپې او د ورځې باقاعده چپې هم لګوي او چې کوم انتظامیې دی هغه چې کوم څه کې په ضرورت وي هغه به هم ورسره مدد کوي. دې نه علاوه چې کوم ریسټریز ایریا دي په هغه کې چې کوم قیمتونه دي هغې خلاف به سخت اکشن هم اخیستل شي چې څوک هم زیات قیمتونه د کوم شی خوردنو شي کوم مطلب خلک سیزونه هلته کې اخلي مطلب لکه د خوراکي چې کوم سیزونه دي په هغې باندې به باقاعده دوی اکشن هم الی او د هغې خلکو خلاف به کاروایی هم کولی شي. جی جی ډیره مننه الله نور وزیر تفصیلاتو لپاره.